اسلام علیکم ملګرو عمران خان با حکومت لا کم سرپرایز ورکي ځکه چې بیګه هغه دا داوا کوي دا چې حکومت لا د سرپرایز ورکولو وخت اوس زما دی په لندن کې پناوا شریف باندې د انډو او د بوتانو حمله شوې ده بيګا پني مش په باندې دوه لس بجې چې رانا سناو الله کم پریس کانفرنس کو او په عمران خان باندې کم الزاماته لګول نو اوس څنګه اګه پریس کانفرنس چي دي نه د رانا سناو الله د پاره او د حکومت د پاره مصیبت جوړ شو د پاکستان تحریک انصاف کم یو خاتون ورکر سره جنسي زیادتي شوې ده او کوچره پراتون کې ټیم کې عمران خان نه اهل شي یا اګه جیل تلار شي نو څوک په પાર્ટી لید کوي او څوک د پاکستان تحریک انصاف د موستقبل لیدر دي او امران خان چې کما مذاکراتي کمیټي جوړه کړې دا نه آغا حکومت مسترد کلا دا ټولې خبرې ملګرو په دې نویو ویډیو کې تاسو سره شریکو ما خداغي نمښت تاسو ټول ته ریکوست چې دا ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریکې او خپل قیمتي راي هم ما سره په کمنټ کې ضرور شریک کړئ په سوشل میډیا باندې نن سبا دا داوږي چېرې د سوشل میډیا نه د پاکستان تحریک انصاف چې کوم کارکو نام دین اگا مکمل غائب دی نشه کم هم د پاکستان تحریک انصاف کارکو نام دین اگوی کمنډ ضرور وک او دا ویډیو هم شیر کین استاسو د کمنډ نا او د شیر نه بد پته لګی چې آیا چې کومه دا داوا کې دا چې په سوشل میډیا باندې پاکستان تحریک انصاف ډیر زیات مضبوطه دن اگې داوا کې اوس هم حقیقت شته او کنه رازو د کم خبرونه ما تاسو سره ډیسکس کول دا اغه ډیټیل تاسو ته مहित एकदम بیگا ران اسنا الله پنځم شپه باندې فرست کانفرنس وکړ پاغه کې پ عمران خان باندې او په پاکستان تحریک انصاف باندې ډېر الزامات لګول نو اوس څنګه اغه فرست کانفرنس چي دې درانه سنا الله د پاره او د حکومت د پاره د مصیبت 22 ګرځېده شي ارانه سنا اولاوې چې په ډیټ ټایم زکه پرېس کانفرنس کوم چې د ملک کې مې ایجنسي دی او وی د دوو کسانو چې کم خبرې اترې دي اغه ریکارډ کړې دي او په هغه کې دا چې کومه گفتگو شوه دا نه پاغه باندې دا نن شپه نه عمل ددل چرین اغه شروع کېدې شو نزکه او ز په دې ټیم را لمه شپې په 12 بجې او ز پرېس کانفرنس کوم پاره کې یو دادا چې یاره د پاکستان تحریک انصاف پیاو لیډر په قرباني حمله کې دي شي او دویم دا چې اغوی پدې کې دا سي اکټنګو کې چې یاره د پاکستان تحریک انصاف پیاو هاتون ورکر سره جنسي زیاتې شوه دا او اغه معاملې چې دانه عربیا دوي په عالمی ستا باندې اغه معاملې چې دانه اغه یو سي نزکه زپانی مش په باندې را لمه او ز پرېس کانفرنس کوم چې د دوی کومه ډرامه نه دا بے نقاب شي اوس په شیل میډیا باندې دا خبر هم چلیږي چې یاره د ملک وزیره داهله چې کوم خبرې کولې د دین یو سو ګنټه مخ کې ناصر بٹ داد نوآشرې تډې نږدې د پینګلند کې هغه دا ټویټ کړه دا خبرې هغه خپل ټویټ کې کړې دي او په سوشل میډیا باندې اوس دا دا وکیږي چې یاره کم خځې سردا د پاکستان تحریک انصاف چې کم خاتون ورکر د کم سر زیاتې شوه دي جنسي زیاتې شوه دا نه هغه د دوهري شهریت یې هغه سره او هغه کې یو شهریت چینه اګه د دې ځای همدار پاکستان نه بل شهريت وسره د انګلند د نځکه اوس دا معاملې دنه کم انټرنیشنل ستا باندې اوچتي دي شي نځکه حکومت اورانه سنا ولا چي ادي ټيم کې ډیر زیات پریشان دي او دې ټيم کې د پاکستان تحریک انصاف ډېر داسه هاتون کارکونان دي ورکران دي چې اګه دې ټيم کې په جیلونه کې دي نه پدې کې یو ده حدیجا شاہ اغه سره دا جنسي زیاتې شوې ده په سوشل میډیا باندې دا لا کنفرم نه ده خو په سوشل میډیا باندې دا خبرونه چليږي نو دا چې د دې سره دوهري شهرت هم دي نو اوس ځکه چې کوم دا معاملې باندې دا په عامي ستا باندې اتلې شي او حکومت چې دې اغه د پاره مصیبت جوړې دي شي او د پاکستان تحریک انصاف د دا ودا چې یاره زموږ کوم اخواتین ورکر د ټیم کې په جیل کې د ناغوتې کم عزتونه دینه آغا مخپوز ندي بل لختہ په لندن کې په نوا شریف باندې د انډو او د بوتانو حمله شوې ده التا یو کیفیت آغتلی آل کی او التا 10 کسان موجود او وینه را بازیو کلا او پاره کې یو کس بیا داسي او چې آغا په کافی مورويشت راغه په ګاډي باندې او آغېلې لته هوم ورک لري نه دا یو خو عمل نه دی پرونچي موږ څنګه کتلوي چیرې په مختلف خاريو کې د پاکستان تحریک انصاف او د عمران خان چې کوم تصاوير دي اغه لګیدلي او پاغه باندې د لیکلو چیرې دا غدداران دي او چې کوم اغه شې مغنشانو دي اغه په اړه تصويرانوماندل لګيلي لیکلي هوا نه دا هر کیسه عمل نه دی کوسو کوم بي اغي سرداسي نه دی کول پکار بل لړښت چې کوم عمران خان یو مذاکراتي کمیټي به جا جوړ کړي دا نه حکومت اغه مذاکراتي کمیټي چې دا اغه مکمل مسترد کلا او خواجه اسف چرین اغه څومکړه دې چیرې پاکستان تحریک انصاف لپا کار دی چې د دې نمونو چې کوم متبادل نمونه دې اغه ميلانو کې کی کیږي چې دا کسان پراتلونکو ټیم کې پاکستان تحریک انصاف لري بلښت ناشا نو اشرف دا ویلی چیرې کم خبرې اترې ویني اغه صرف سیاست دانانو سره کیږي چې کوم د شتګردوي یا جلاو ګیراو کوي قومي املاک ته نقصان رسېنه اغه سره مذاکرات هرگز نه کیږي خو تاسو ته یادوي چې دا کمیټي امران خان حکومت سره مذاکرات د لپاره نه جوړکړی بلکې کم طاقتور خلک دي طاقتور خلقی خلق دي او وي سره مذاکرات د لپاره جوړکړی دا بل لختہ امران خان با حکومت لا کم ورټسپ سرپرایز ورکه یې ځکه چې بیګا اغه صحافیان سره ملاقات کړی دي او پخې کې دادا وکه کړی دا چې اره اوس دا, دا سرپرایز ورکول وخت چ دینه اغه ځما دې او کم ډیر اهم شخصیت تیچی اغه سره زمان پارک کې عمران خان بيګم ملاقات کړی دي او د زمان پارک نه اوس د پاکستان تحریک انصاف لپاره خبرونه هم مهيته راتلې شي نو بيګا عمران خان چره صحافیانو سره خبرې اترې کوي اګه کې داوي چې یاره اوس راتونکو ټیم چي ديو مالا دا سرپرایز راګا زما پارټي چدن اغه تقسیموي او سومره هم کسان دي اګه د ماده باټه نزي هوست حکومت لا دا سرپرایز ورکوله وخت چ دینه اغه زمادي اودا ملاقات چ دینه دا یو خوشگوار موټ کې وشو داغه باډي لانګویج نام پتہ لګیږي چې یاره راتلون کې ټیم کې با سیکيږي امران خان د هموچې کم کسان زماده پارتینه تلې دین اوي کې سداسي دي چې اني باندې واقعي زړز یا تھاپم او سداسي دي چې اګه داسې بزګنن چې یاره زماده پارتینه ګن سپاشو زګه چې اغوي با د وېکټ دونو دوانو طرفونو ته لوبا کولا یعنی یو وړختہ او دلتم ولالو موږ سره او بل وړختہ پیډیم سره هم ولالو او یو سوال په جواب کې او دا اووی یره کوچره ته جیل تلارش یا غن را سوال شو د عمران خان چې جیل تلارش یا اهل شي نبيو پاکستان تحریک انصاف سوکلیت کئ نو عمران خان د اووې کو چرزه جیل تلارشم یا زنه اهل شم نشا محمود قریشی او پرويز هټک چې دین اغاو پاکستان تحریک انصاف لید کئ اده مراد سعید بارہ کې دا غن سوال شو نو عمران خان وته وی چې مراد سعید د مستقبل لیډر دی یعنی مستقبل کې بیا پاکستان تحریک انصاف چیرین اغابا मुराद सईद लीड कई गुरु चे दे हवाले सरा नोट अपडेट्स मा है इंशाल्लाह पदे पेज बन पे जाता सरा शेयर को मा ना वीडियो मा के मलगरो सरा जरूर शेयर के और ताज़ुख पल कीमती राय हम मा पर कमेंट के जरूर शेयर के के दाला पामान